السلام علیکم ملګرو عظمت ګل ما د خپل یوټیوب چینل نه تاسو سره مخاطب یم نن زمونږه فرست ویډیو ده فرست کلاس ته زمونږ او ان شاء الله نن کلاس کې به مونږ وایو چې مونږه په جیمیل کې آی ډي به څنګه جوړو د جیمیل آی ډي به مونږ څنګه جوړو او اګه په موبایل وي که په کمپیوټر وي دواړه طریقې به ان شاء الله زه تاسو ته هم په دې ویډیو کې او د جیمیل آی ډي او داسې د کمال آی ډي ده داسې د کمال ایمیل دی چې ایمیل ته مې استعمالیږي پلی سټور کې هم کار کوي مطلب که زه تاسو ته یو څیز یادوم نو ویډیو به بیا ډېر اوږده شي ډېر ټایم به پرې ولګي خو ډېر څه کې کار کوي د جیمیل کې د ډېر زیاتې فایدې دي نو فسټ به مونږ ځو چې مونږ به د جیمیل آی ډي څنګه جوړو که په موبایل وي که په کمپیوټر وي دواړه طریقې به زه تاسو ته ښیم انشاءالله نو راځئ ځو د ویډیو طرف ته خو د هغې نه مخکې یو گزارش کوم که تاسو تر اوسه پورې زموږ چینل نه وي سبسکرایب کړي نو پلیز سبسکرایب کړئ او د ګنټۍ نشان ووهئ چې زموږ هر یوه نوې ویډیو تاسو ته په اسانه در رسي راځئ چې ځو د موبایل سکرین طرف ته ملګرو زه د موبایل سکرین ته راغلم او اوس به تاسو داسې وکړئ چې تاسو به خپل انټرنیټ او موبایل کې ډیټا کولاو کړئ او خپل کوم براوزر چې دی تاسو هغه به اوپن کړئ دې ټایم کې ما خپل براوزر زه اوپن کوم ستاسو سترګو وړاندې تاسو به داسې وکړئ چې اول به خپل براوزر اوپن کړئ او بیا به دلته په سرچ بار کې ولیکئ جیمیل کریټ دا دی راغو تاسو به ولیکئ ملګرو جیمیل په تاسو چې کله ګوګل کروم کولاو کوئ خپل براوزر چې کله کولاو کوئ په هغې کې به سرچ بار کې ولیکئ جیمیل کریټ نیو اکاونټ دغه شی دا دی زه کېدم دا به کلیک کړئ تاسو چې کله دا کلیک کړئ تاسو سره به داسې انټرفیس راشي په دې کې تاسو ته پیله نمبر لیکلی وګورئ تاسو کریټ یور ګوګل اکاونټ په دې باندې به کلیک کړئ چې کله مو په دې باندې کلیک کو نو دلته کې تاسو نه فسټ نیم غواړي دلته به فسټ نیم تاسو ورکئ مثال په طور زه ورکوم عظمت او لاست نیم کې زه ورکوم ګل اور یوزر نیم دا هغه نیم چې په کوم نیم تاسو جیمیل آی ډي جوړوئ یوزر نیم چې کومي دا به تاسو ورکئ دا زه ورکوم عظمت ګل 595 چک کوو چې په دې نوم باندې جوړیږي که نه صحیح دی دا نوم اوکې دی نو دلته به تاسو ورکئ ملګرو یوزر نیم کې به فسټ او لاست نیم کې چې مو هر څه ورکړه دا به ستاسو صرف فسټ او لاست نیم وي مین شی چې کوم دی هغه به ستاسو یوزر نیم وي دا صرف یوزر نیم به ورکړئ @gmail.com به ورسره نه وهي هغه الریډي دلته دا دی مخامخ ورته لیکلی دی تاسو به صرف په کوم نوم چې ستاسو جیمیل اکاونټ جوړوئ هغه نوم به صرف دلته انټر کوئ ما دلته انټر کو عظمت ګل 595 دلته به راشئ پاسورډ ته پاسورډ به هم دلته ورکئ 400 ورکوئ بیا به لاندې کنفرم کې همدغه پاسورډ دوباره به کنفرم کړئ دا به ورکئ لکه زه ورکوم او لاندې به راشئ نیکسټ باندې به کلیک کړئ دا پاسورډ دا 800 نه کم دی دی وایي چې 800 ورکئ زه به ورسره لږه اضافي وکړم یو 2-3 به ورسره لاندې نورې واچوم چې بیا چک کوو چې بیا څه وایي دا ما پاسورډ ورکړو ملګرو اوس دلته چې لږ لاندې راشي دلته نیکسټ لیکلی دا دی په دې نیکسټ باندې به تاسو کلیک کړئ کله تاسو دا کلیک کړو نو لږ ویټ غواړي لږ ویټ به وکړئ له لږ ویټ نه پاس تاسو ته داسې انټرفیس به راشي دلته تاسو نه غواړي موبایل نمبر نو که ورکوئ نو هم ښه خبره ده او که نه ورکوئ نو هم خو موبایل نمبر یا ریکوري ایمیل دې کې یو څیز ورکول خامخا ضروري شی دی ښه شی دی ورکول پکار دی
که دا دې لپاره یې ملګرو که داسې چېرته خدای نخواسته ستاسو په اکاونټ کې څه مسله راځي نو د دې په ذریعه باندې به ستاسو اکاونټ هغه مسله ختمیږي. نو زه دلته نمبر نه ورکول غواړم، نیکسټ باندې کلیک کوم. خو دلته دی مخکې نه ځي، دی وایي چې موبایل نمبر انټر کړه. نو زه دلته کې نمبر ورکوم. ما نمبر ورکو دلته، او دلته کې به تاسو ورکئ نیکسټ باندې به کلیک کئ. کله تاسو په نیکسټ باندې کلیک کو، دلته کې اوس ملګرو هغه ویریفیکیشن کوډ غواړي. تاسو کوم نمبر چې ورکئ نو هلته هغه میسج تلي، هغه کوډ هغه به دلته کې انټر کول غواړي، هغه کوډ به دلته انټر کئ. لکه ما سره میسج راغو، ما سره 936561 936561 دا ما کوډ انټر کو او ویریفای باندې به کلیک کئ. څنګه تاسو په ویریفای باندې کلیک کئ نو دلته تاسو نه دا نمبر بیا تاسو وروستو چې کله اکاونټ جوړ شي نو هلته نه واپسي لر کولی شئ. هغه طریقه به درته ټوله زار څه وښیمه، خو دغه ټایم مخکې نه تلو. کله کله ملګرو داسې وشي چې نیکسټ دا دواړه آپشن یې په یو ځای راشي. چې کله تاسو جیمیل اکاونټ کریټ کوئ جوړوئ، دا دواړه آپشن یې ملګرو په یو ځای راشي. نو اکثر ریکوري ایمیل کې ایمیل اډرس ورکئ او موبایل نمبر که نه هم ورکوئ نو بس یو شی شو، نو بس کار کوي. خو دغه ټایم قسمت بس ریکوري ایمیل آپشن ورسره رانغو نو دا نمبر به بیا لرم کو هیر ستاسو پوهې دپاره به زه هغسې وکړم. دلته کې اوس ریکوري ایمیل به ورکو ملګرو، ریکوري ایمیل زه ورکومه. دا ما خپل ایمیل اډرس ورکو، دلته کې ډیټ اف برت غواړي، کوم ستاسو ډیټ اف برت دا زه په توکل ورکوم، تاسو بیا خپل صحیح ورکئ. دا زه هسې تاسو پوهوم صرف ستاسو پوهې دپاره. ښه دلته کې وایي چې جنډر، تاسو دلته کې تاسو ته وایي چې فیمیل یې که میل یې، نو چې څه یا به سلیکټ کړئ. زه میل سلیکټ کومه، ما میل سلیکټ کو، او دلته کې لاندې چې تاسو وګورئ نو نیکسټ باندې به کلیک کړئ. نیکسټ لیکلې د هغه شپې زه ګرځوم، په دې نیکسټ باندې به کلیک کړئ. چې کله تاسو کلیک کو نو دلته کې وایي ګیټ مور فرام یور نمبر، بس دا ستاسو اکاونټ جوړ شو. دلته کې دا لاندې سکیپ لیکلی، بس په دې سکیپ باندې به کلیک کړئ. او لاندې چې راشئ، لاندې داسې راغی داسې، دلته کې تاسو ګورئ ملګرو آی اګري لیکلی، بس په دې باندې به کلیک کړئ. نو ستاسو اکاونټ جوړ شو. دا د جیمیل د اکاونټ جوړېدو، د جیمیل آی ډي جوړېدو طریقه چې ما تاسو سره شیر کا. امید لرم چې پوه شوي به یې. بیا هم که پوه شوي نه یې نو کمنټس کولی شئ، ایمیل کولی شئ، تپوس کولی شئ، بیا به مو پوه کړم. امید لرم چې پوه به یې او ویډیو به مو خوښه شوي. نو دا د نننۍ کلاسو زموږ د جیمیل او را روان کلاس کې به انشاءالله موږ بیا وایو چې په دې کې به پروفایل پکچر څنګه لګو، او بیا کمپوز میل به څنګه کوو، فایلونه به څنګه اټیچ کوو، به ډاونلوډ کوو څنګه، اپلوډ کوو څنګه، فرسټ کلاس نیم به څنګه چینج کوو، نمبر به څنګه ریموو کوو، نمبر به اپډیټ کوو څنګه، دا ټولې خبرې به سټپ بای سټپ وایو. تر هغې پورې راکئ ماته اجازت. د الله په امان.